علیکم خلیل خانما نننی ویډیو زمنګ علی شه 007 پلار په اړه کې دا دا یو سو تو سیران چراولې چې علی شه 007 پلار چې کوم دی دا منی فایرینګ شوه دی او په الحال لا ژوندې اسپیټال کې دی او سخلات کې دی نو ان شاء الله چې نور څه انفارمیشن سر ریزلټ مونږ ته راځي ان شاء الله تاسو سره به مونږ شریکو دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ او